ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مایکروسافټ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د نهمې ورځې درس ته راغلاست. په تیر درس کې مونږ تاسو د ډیټ فنکشن په دوه مثالونو باندې مونږ کار وکړ. تاسو کولی شئ ډیټ فنکشن په مختلفو ځایونو کې په مختلف شکلونو دا استعمال کړئ. یعنی دا یو فنکشن تاسو مختلف اهدافو لپاره استعمالولی شئ. مخکې تاسو که پام کړو ما مخکې مثال کې په دې باندې کار وکړ چې څنګه کولی شئ تاسو د یو پروژې چې تاسو اخیستې ده د شروع نه واخله تر ختمه پورې چې دا څومره وخت تاسو استعمال کړی دا تاسو په ورځو په میاشتو او په کال معلوم کړئ چې په دې پروژه کې مونږ څو ورځې څو میاشتې او څو کاله کار کړی دی. اوس د نن ورځ یعنی د نن په مثال کې زه غواړم تاسو ته په دې باندې کار وکړم چې که یو کس وغواړي چې هغه دا معلوم کړي چې د مثلا زه یم زما تاریخ د تولد معلوم دی چې 28 د جولای 1990. زه غواړم دا معلوم کړم چې په دې دنیا کې ما څو کاله څو میاشتې څو ورځې څو منټه او څو ساعته او څو سکنډه ژوند کړی. دغه اوسه پورې چې زه ژوندی یم څو کاله څو میاشتې او څو ورځې ما په دې دنیا کې ژوند کړی دی. نو نن زه تاسو سره په دې باندې کار کوم او دا کار مونږ د ډیټ فنکشن په واسطه باندې کوو. مخکې مثال کې مونږ په بل شي باندې کار وکړو، اوس تاسو وګورئ په بل شي باندې کار کوو. نو هدف مې دا و چې تاسو دا یو فنکشن د مختلفو اهدافو لپاره استعمالولی شئ، په مختلفو ځایونو کې دا تاسو استعمالولی شئ. نو مطلب دا دی چې زموږ د نن ورځې درس دا دی چې مونږ څنګه کولی شو د ډیټ فنکشن په واسطه باندې دا معلوم کړو چې how to determine how long you have left. څنګه کولی شو دا مشخص کو معلوم کړو چې مونږ څومره وخت لپاره څو کالو لپاره څو ورځې څو میاشتو لپاره په دې دنیا کې ژوند کړی، یعنی ایج کالکولیشن کوو مونږ. صحیح شوه؟ یعنی زه څو کلن یم، د څو میاشتو یم او د څو ورځو یم. لنډه او خلاصه خبر دا ده. که چیرې زه وغواړم چې دا معلوم کړم چې زه د څو کالو یم، د څو میاشتو یم، د څو ورځو یم، صحیح ده، دې دپاره مونږ بیا هم د ډیټ فنکشن څخه کار اخلو او نن په دې باندې کار کوو. دې دپاره زه راځم مایکروسافټ ایکسل خلاصوم. تیر مثال کې مونږ دې پورې کار کړو، دا لږ زر دې خوا ته راوړم او نن دلته کار کوم. تاسو راځم رایټ سایډ ته د دې شیټ او دغه کاپي کوم، دلته پیسټ کوم ځکه چې لیکل وخت غواړي. او دلته زه راځم لیکم چې how to determine how long you have lived، یعنی ایج کالکولیشن. نو نن زمونږ درس دا دی چې څنګه کولی شو مونږ خپل عمر معلوم کړو چې مونږ د څو کالو استو، د څو میاشتو استو او د څو ورځو استو. نو دې دپاره دوستانو زه بیا هم څه کوم، دا خانې مرچ کوم چې لږ ذره منظم غوندې معلوم شي. دلته مې داسې بارډر ورکړو. دلته زه راځم لیکم چې my birth date که چیرې موږ وغواړو چې عمر معلوم کړو د خپل ځان چې زه څو کلن یم، د څو میاشتې یم، د څو ورځو یم، باید یو شی موږ ته مشخص او معلوم اوسي، هغه تاریخ د تولد دی چې موږ په کم تاریخ باندې پیدا شوي یاستو. که چیرې دا نه نو موږ بیا نشو کولی چې ایج کالکولیشن وکړو، ځکه موږ برث ډیټ از ا سټارټ ډیټ انتخابو. لکه په د پروژې په مثال کې که تاسو پام کړئ موږ سره سټارټ ډیټ و او اینډ ډیټ و. نو دلته موږ برث ډیټ چې دی دا موږ از ا سټارټ ډیټ حسابو په فنکشن کې. نو زه لیکم چې مای برث ډیټ او دغه نه وروسته راځم دی خوا ته لیکم لاندې number of years lived یا alive، صحیح ده، number of
months left, number of total months left, total months our years left, number of total number of دلته ما چی شی وکړو مړه number of total months left او دلته هم دا اف چې دی باید د دې نه مخکې وسي number of total year left او number of total months left او number of total days left یا alive فرق نه کوي انګلیسي دونه مهمه نه ده خیر دی که اشتباه کیږي فرق نه کوي نو ورونو یا دوستانو زما تاریخ تولد دا د ماته معلوم دی زه لیکم چې د اوومې میاشتې 28 تاریخ 1990 باندې زه پیدا شوی یم یعنې 28 د جولای اوومه میاشت راځي نو زه که چیرې اوس وغواړم دا معلوم کړم چې زه د څو کالو یم د څو میاشتو یم او د څو ورځو یم دې دپاره بیا زه څه کوم ym او md طریقې څخه کار اخلو نو راځم دلته لیکم مساوي datedif اول د فنکشن نوم لیکو قوس شروع اول به ورته څه وکئ برث ډیټ به ورته انتخاب کوئ صحیح ده دا هغه زموږ د تولد تاریخ دی بیا به د هغه نه وروسته کامه ولیکئ end date به ولیکئ end date د نن ورځې تاریخ د نن ورځې تاریخ پیدا کولو طریقه مونږ په اولو فنکشنو کې ویلو چې څه شی که چیرې زه وغواړم چې د نن تاریخ معلوم کړم کوم فنکشن باید استعمال کړم مساوي ټوډے فنکشن دا د وکړه تاسو چې دا اوس زمونږه سټارټ ډیټ شو دا اوس زمونږه end date شو او په سینټکس کې مونږ ویلو چې اول مونږ سټارټ ډیټ انتخابو دغه نه وروسته مونږ end date انتخابو نو تاسو وکړه سټارټ ډیټ هم انتخاب شو end date هم انتخاب شو سټارټ ډیټ زما برث ډیټ دی او end date ټوډے تاریخ دی د نن ورځ تاریخ دی او دغه نه وروسته په ډبل کوټس کې لیکم ورته چې وای یعنې په دې معنا چې ما ته د دغه دوه تاریخونو ترمنځ زما د تولد تاریخ نه تر اوسه پورې دغه تفاوت د کال په لحاظ وکړئ چې څو کاله تفاوت لري ده انټر کلیک کې ما ته وایي ستاسو عمر د 10 کالو دی که چیرې ستاسو د کمپیوټر دغه تاریخ غلطي نو دا حساب هم تاسو ته غلط ښیي ځکه موږ دلته ټوډے فنکشن استعمال کوو ټوډے فنکشن دغه د کمپیوټر تاریخ ته ګوري نو تاسو متوجه اوسئ که چیرې د کمپیوټر تاریخ غلط نو دا غلط ښیي چې دا غلط نه اوسي دې ته متوجه اوسئ په همدې شکل باندې زه راځم مساوي لیکم datedif بیا قوس شروع برث ډیټ انتخابوم او بیا وروسته لیکم ټوډے قوس شروع قوس بند او بیا دغه نه وروسته کاما او ډبل کوټس کې لیکم ym لکه مخکې مې چې تاسو ته یادوري وکړه ښه د 30 کال نه بر علاوه د دونه کومه میاشت نور ما باندې اوښتې نه 30 کالو نه وروسته زیات کوم میاشت ما په دې دنیا کې ژوند کړی که نه بلې ته د 30 کالو او د یوې میاشتې ښه د میاشت نه دې خوا کومه ورځ ما باندې اوښتې ده که نه مساوي datedif قوس شروع برث ډیټ به ورته انتخاب کې او کامه دغه نه وروسته به ټوډے ولیکئ قوس شروع او دغه نه وروسته به دا دوه قوسونه چې موږ بندو دا د دې فنکشن دپاره بندو چې هر فنکشن ځان ته دوه قوسه لري دغه نه وروسته به کامه ولیکئ او په ډبل کوټس کې به ولیکئ چې md month days د دغه میاشتې نه وروسته کومه ورځ ما ژوند کړی په دې دنیا کې یعنې علاوه د دې میاشتې نه کوم څو ورځې په ما باندې نور تېر شوي په دې دنیا کې وایي وروره ته د 10 کالو یوې میاشتې او 18 ورځو یې نو دا وروره د ایج کالکولیشن طریقه څنګه مونږ کولی شو خپل عمر د کال د میاشت او د ورځې په لحاظ معلوم کړو چې زه د څو کالو د څو میاشتې او د څو ورځو یم دا یو مثال بل دا اوس وګورئ دلته ما خپله ولیکه چې زه number of total years lived یا alive number of total months alive number of total days alive زه وایم چې نه دلته په دغه یوه خانه کې غواړم ما ته معلوم کړي چې زه د څو کالو د څو میاشتې او د څو ورځو یم نو دې دپاره زه څه کوم دا برث ډیټ مې کاپي کو دلته راغلم دا مې پیسټ کړه دلته
زما برډ ډیټ دا دی او زما ایج چې دی دلته زه لیکم ایج. اوس زه غواړم ډایرکټ مثلا دا کال میاشت او ورځ د همدغه یو سل یا یو خانه کې ماته ټول وښیي. دې دپاره زه څه کوم راځم لیکم مساوي ډیټ ډي آی ایف قوس شروع سټارټ ډیټ به ورته انتخاب کوي یعنی برډ ډیټ به ورته انتخاب کوي کامه دغه نه وروسته به ټوډے ولیکئ. ټوډے هم چې کله ولیکله دوه دانې قوسونه به بند کړي د اوپننګ قوس او کلوزنګ قوس او دغه نه وروسته به کامه بیا به تاسو څه وکئ ورته به ووایئ چې ماته کوټیشن کې به ولیکئ چې ماته کال وښیه. کال چې مو ولیکه د هغه نه وروسته به قوس بند کړئ او کنکټینیټ ساین به استعمال کړئ. دغه ته انډ ساین هم وایي او کنکټینیټ ساین هم وایي ورته. دا څه دپاره استعمالیږي؟ دا چې کله موږ غواړو څو جملې سره یو ځای کړو. زه وایم چې ماته کال د کله معلوم که د دې کال سره سره زه لږ دې خو ته دا شیټ راوړم د دې کال سره سره یو ځای که څه شی یو ځای که دلته راځم لیکم کوټیشن کې نو ایرس ورته ولیکه. صحیح شوه؟ او بیا څه کومه کوټیشن لیکم ځکه ټیکس همیشه ما تاسو ته ویلو چې په فنکشن کې او که په فارموله کې ډبل کوټیشن کې استعمالیږي. بیا د هغه نه وروسته زه بیا څه کوم ورته یم چې انډ یو ځای که ورسره څه شی ډیټ ډي آی ایف. صحیح شوه؟ بیا لیکم دلته سټارټ ډیټ ورته انتخابوم یعنی برډ ډیټ انتخابوم کامه بیا زه لیکم ټوډے دغه نه وروسته بیا زه راځم لیکم ما ته دې دفعه واي ایم ایر منث وښیه او بیا کنکټینیټ ساین یو ځای که ورسره څه شی یو ځای که ورسره منث او دغه نه وروسته بیا کنکټینیټ ساین بیا ډیټ ډي آی ایف فنکشن. صحیح شوه؟ او دغه نه وروسته بیا ډیټ ډي آی ایف فنکشن کې برډ ډیټ انتخابوو بیا کامه ټوډے تاریخ ورته لیکو او دغه نه وروسته بیا کامه لیکو څه شی ایم ډي او بیا کوټیشن بندوم قوس بندوم او دغه نه وروسته بیا ورته یم چې یو ځای که ورسره څه شی یو ځای که ډیز. نو دلته څه راځم لیکم نو دا ایر ما ځکه ولیکه چې که چیرې ما ته کال ښیي د کال سره څنګ ته ولیکي ایر مثلا 10 کاله او مثلا یو میاشت منځ او 18 ورځې. نو دې دپاره لږ لږ زردسې دغه دلته یو فاصله هم ورکوو چې لږ لږ فاصله واخلي. دلته مې فاصله ورکړه او دلته مې فاصله ورکړه او دغه نه وروسته دلته زه څه کوم یو دانه قوس مې دا مې ولیکه ورته. صحیح شو؟ بس صحیح ده. او دې نه وروسته زه انټر باندې کلیک کوم چې کله ما په انټر باندې کلیک وکړو تاسو څو ګورئ ما ته وایي چې یور ایج ایز 10 کاله 1 منث او 18 ورځې. خو په دې خاطر باندې چې لږ ذره نور هم واضح شي زه څه کوم دې باندې ډبل کلیک کوم بیا دلته راځم دغه هلته لیکم یور ایج ایز دونه ایر او بیا کامه دلته مې بیا فاصله ورکړه او دلته بیا راځم لیکم دې سره دونه منث او دغه نه وروسته زه راځم لیکم اینډ دونه ورځې انټر باندې مې کلیک وکړ. تاسو څو ګورئ لږ زره فاصله یې اوس واخیستله مطلب یور ایج ایز 10 کاله یو میاشت او 18 ورځې. د 18 ورځو دپاره هم څه کوم لږ زره فاصله لیکم دلته راځم دغه ځای کې دغه اینډ سره لږ زره سپیس ورکوم او دغه نه وروسته بیا انټر باندې کلیک کوم. نو تاسو اوس دا دې وکتو چې ما ته وایي زه یا زما عمر چې دی د 10 کالو د یوې میاشتې او د 18 ورځو دی. یا دلته هم لیکلی شي چې مای ایج ایز زما عمر چې دی هغه د څو کالو دی د 10 کالو د یوې میاشتې او د 18 ورځو دی. خو که چیرې تاسو دا تاریخ بدل کړئ مثلا زه ورته یم چې زما تاریخ د تولد 1995 دی نو ما ته اوس وایي ګوره ستا عمر چې دی د 25 کالو د یو میاشت او د 18 ورځو دی. یعنې تا په دې دنیا کې 25 کاله یو میاشت او 18 ورځې ژوند کړی دی. نو دا ستاسو پورې ارتباط لري چې تاسو دغه سیستم باندې تاسو غواړئ ایج کالکولیشن وکړئ او که په دغه طریقه باندې غواړئ. دا په دې ښه دی چې ټول یو ځای دي خو دلته لږ زره فنکشن یې غټه ده نو کیدای شي تاسو دې کې لږ زره کنفیوز شئ. هغه اسانه طریقه هم تاسو استعمالولی شئ. په مرور د زمان چې کله تاسو فنکشن استعمال کړئ د تاسو ته بیا دا ډېر اسانه ښکاري. نو خیر ده که دا طریقه تاسو ته یاده نه شوه یا تاسو نه شوه یادولی فرق نه کوي هغه طریقه هم تاسو ته کار ورکوي. خو چې څومره تاسو فنکشن استعمالوئ دغه نه وروسته ستاسو ذهن فنکشنو کې قوي کېږي او دا بیا تاسو ته بیخي عادي کېږي.
نو دا و دوستانو زموږ د نن ورځې درس. نو د دې نه علاوه دوستانو که چیرې تاسو غواړئ چې زما نورې د کمپیوټر کوم ویډیوګانې چې دي یا نور پروګرامونه چې ما جوړ کړي او په یوټیوب کې ما اپلوډ کړي دي ترلاسه کړئ، نو یوټیوب ته به راشئ او یوټیوب کې به ولیکئ محمد اسلام سیفزاده. دا هم چې کله ولیکو محمد اسلام سیفزاده سرچ باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ته مستقیم زما چینل خلاصي. دا زما چینل دی، په دې کلیک وکړئ او دغه نه وروسته تاسو پلی لیست ته راشئ. پلی لیست ته چې راغلی دلته ټول پروګرامونه چې کوم ما جوړ کړي دي هغه مې دلته اپلوډ کړي دي. تاسو کولی شئ دغه پروګرامونه ځان ته ډاونلوډ هم کړئ او آنلاین هم دا وګورئ، خو چې ځان هم سبسکرایب کړئ دلته زما چینل ته. او د دې نه علاوه که چیرې تاسو غواړئ د کویک بوکس ویډیوګان ترلاسه کړئ، یعنې کویک بوکس مربوطه درسونه ترلاسه کړئ، یا هغه که د اکاونټینګ اوسي یا فاینانشل اکاونټینګ اوسي فرق نه کوي، یعنې د محاسبې هر قسمه درسونه تاسو ترلاسه کړئ. نو دغه صفحه چې تاسو ګورئ د افغانستان کویک بوکس اکاډمي یا د افغانستان د کویک بوکس اکاډمي، دا یو نوې صفحه ده چې په دې کې مونږ د کویک بوکس مربوطه د فاینانشل اکاونټینګ، کاست اکاونټینګ، منیجریل اکاونټینګ همداسې نور ویډیوګانې په دې کې روزمره اپلوډ کوو. چې کله مونږ کلاس اخلو هغه ویډیو ریکارډ کوو دلته اپلوډ کوو. نو تاسو کولی شئ دا ویډیو پیج زمونږ لایک کړئ او نور دوستانو سره هم شریک کړئ. د دې نه علاوه دا چې ګورئ دوستانو دا زما خپله رسمي صفحه ده، په دې کې لکه څنګه چې تاسو ته مې خپل یوټیوب چینل وښودو په دې کې زه خپل ټول ویډیوګانې دلته اپلوډ کوم. نو تاسو دا صفحه هم ځان سره لایک کړئ که چیرې د کمپیوټر علاقمندان هستئ، ځکه د دې طریق نه هم کولی شئ تاسو ما سره په ارتباط کې اوسئ. یا کوم سوال لرئ یا کوم ذهن کې کوم موضوع ګرځي تاسو کولی شئ تاسو هغه خپل موضوع هغه خپل سوال ما سره د دې صفحې د طریق نه ما سره شریک کړئ. نو دا دوستانو د نن ورځې موضوعات. په بل درس کې به انشاءالله د ډیټ اینډ ټایم په نورو فنکشنو باندې کار وکړو.